سلامونه احترامات ملګرو، سید شهابالدین یم. دا وخت موجود یم د وینګورې نواحي علاقه ده، ټانګۍ چې کوم ده کولاډېر نه لاندې ده، د سیند غاړه ده. تاسو کتلی شئ چې دا وخت سیند خپله لاره پرېښودې ده او آبادۍ طرف ته او پټو طرف ته راوتې دی. دغه د غنمو پټي هم ټول وړل، تاسو کتلی شئ. دا اوس چې کوم د ټانګۍ جومات دی، دا مونږ په جومات په چت ولاړ یو، او دا تاسو کتلی شئ چې دې جومات ته هم اوبه اړم شوي ده. دا ګوره دا لار ده، دا لاره هم په اوبو کې ډوبه ده. اخوا بیا کورونه دي، د هغه کورونو خلک لګیا دي خپل سامانونه راوباسي. او سیند دا وخت تاسو کتلی شئ چې ښه په جوبن کې دی، ښه سیوا شوی دی، او خلکو ته ډېره زیاته خطره محسوسېږي. لکه پوری دغه تاسو ګورئ، دا هم د غنمو پټی دی، دغه هم ټول وړو دی. تاسو وګورئ دې علاقې یو کس را سره موجود دی. در ته دلته څو کورونه وایي؟ نو څومره یاره طرحه ده تاسو کې؟ اوس نن سبا خو ډېره انتهایي یاره ده، ځکه چې ډېرې کورونه پکې خالي شو که نه دي، او په مخه ده کډې را روانې خالي کوي. دا خلک چېرته ځي؟ د دوی خو الان ساعت داسې جګې نشته، او چې په کوم ځای کې دې جومات ته هم اوبه راورسېدې؟ او دې ته رانږدې شي بس دغه یو خوسکه جګې ورته پاتې ده. دا څه وجه ده چې دا اوبه دې خوا رالې؟ لکه هغه موږ وینو مخامخ دغه ټول پټي دي، ونې دي، دغه غنمو پټي دي که نه؟ او جی نو دې خو سلار مار هغې ته وه؟ او که نه دې دې ته خو لار وه. دا خو داسې چې دی د کابل مخې ته، خو دا خو اوس ته دې دغه سره راوختو، او دا ایریا ده په منځ کې داسې ګې پاتې کو دې خوا لار سیند دې خوا راغی، او دا دې خوا دا لار وه، دا هم پټي وو. او جی دا خو دا ټول پټي وو، دا کوم سیلاب چې پکې بهېږي دا پټي وو. ها دا سیلاب چې دا ټول دا څه پټي وو؟ دا پټي وو، دا خو دا ونې چې پکې ولاړې دا پټي وو. ها دا ټول دغه شان پټي وو. او دا ودا دا کله نه راوبه راغلي؟ پرون کابل ورس دا دویمه ورځ. په تیر کال چې کوم سیلاب راغلی په 2022 کې، هغې کوم داسې نقصان یې کړی وو؟ او په هغې کې نقصان کړی وو، خو لکه بهر دومره نه وو، دې ځل نه لکه ډېر رانږدې شو. ښه ډېر ځل نه زیات رانږدې شو. نو داسې ته څه وایې چې یا دا وټې نه دي شوي که څه وجوهات دي؟ چې دا ټولې مسلې دي، وټې چې وټې ورته شوی په وخت باندې نو دا اوبه به دې خوا نه راغلې. او دا دوه درې پېرې مو واړوله، دا اول لږه اوبه، خو بیا چې کله اوس دا زیاته شو، نو هغه کوم مکمل سیفټي پروته نه، او معمولي سیفټي وه، نو هغه یې راوکړو. د شپې تاسو له خوب درځي، ستاسو ماشومان تاسو خو به ډېره یاره تره محسوسوئ چې دا اوس دا اوبه دي چې دي، او ماشومان چې زموږ ځینې وخت کلي دي، موږ پکې دا لولو کسان پاتې وو، او نور ماشومان چې دي هغه لږ کړي دي. او د دې ځای سره هم د ټانګۍ دا د ملک آباد سره دی؟ نه جی، دا ملک آباد چې دی هغه جدا معنی ده، او ټانګۍ چې دا جدا معنی ده. او ستاسو یونین کونسل کوم یو دی؟ زموږ یونین کونسل اوډیګرام. ها اوډیګرام سره؟ او جی، او دا اوډیګرام علاقه ده. دا اوډیګرام علاقه ده. ملک آباد نیم چې دی کنه هغه د بلوګرام سره ټک دی، او ایر جی ده، او نیم چې دی نو هغه د اوډیګرام سره. ها نو دا دونو سخت چې په تاسو رااله، نو تاسو لا سرکاري کسان یا تاسو حکومتي کسان څوک دا درسي لا څوک نه دی راغلي؟ دي د چاپ د پوس نه دی نه دی دا اوسه پوری یو کس ولته پوس نه دی. خدای په اسره نه سي په دغه شان دي، دا چې دا اوسه پوری لا څوک نه دی راغلي، دا پوس هم شاده لري نه دی دا اوسه پوری لا څوک. ګوري دا د وډیګرام علاقه د جی د ټانګي چې دا ټوله په د اوبو په زد کې را پټي وړل، جمعات په زد کې را اخوا کورونه په زد کې دي، او د دې ځي خلک دا وایي چې تر اوسه پورې نه چارواکي راغلي دي، نه حکومتي نمایندګان راغلي چې د دې دا درسي وشي. او اوبو کې چې کم دی نو مسلسل زیاتوالی راځي، کموالی پکې نه راځي. نو کورونه هم خلکو خالي کړي دي، ماشومان دي چې کم دی نو هغه یې ویستلي دي، دغه شان سامانونه دي هم وباسي محفوظ مقامات ته ځي. نو که چېرې حکومتونو او دې انتظامیې بر وخت ګامونه پورته کړی وای، دا سینې محفوظ کړی وای، نو دا مسایل به مخې ته نه راتلل. وس چې کوم دی دا خلک ډېر زیات په تکلیف کې دي.